ما بعد المن شلنا فعل ماضي منفي معلوم نجرور طريقة او داغي معنى تيدي مطلب سدي او جرور طريقة سدا نو فعل ماضي خطا سمخ کے پیجان دلی دی چھتا ایک سوال لسی غیوی او چیو کار پک شوی بی خوشی کلا وسبنگ منفی سیوا کو معلوم مطلب دادے چھتا سی فعل ماضی چھپائے کہ یو کار نیو شوی نو دا کوم فعل ماضی دا چھپائے کہ یو کار نیو شوی گور یا ساتی پارابای جب کی ما او دارنگی لا دا دو دا سی حروب تی چی دا دو یو کار دا نو کولو دا پار استعمال لگی مثلا یو کار نیو شوی کنا نو حال تا دای فعل نمخ کی ما رازی یا لا رازی نو عموماً اکثر دا فعل ماضی نمخ کی ما رازی چی یو کار نیو شوی پتیر شوی زمانہ کی او چی فعل مضارع وی نمخ کی لا رازی اوسو چی کل من دا فعل ماضی نا فعل ماضی منفی جوڑو لغاڑو بس مخ کی بتی ما او لگو نو اغا فعل ماضی اغا ما فعل ماضی منفی توالے گی لیکن گورا فعلا ما فعلا دے کنا اصل کے فعلا دے دا خما و سر سیوا شوی دے دا فعلا مانا دا کار کر دے و سری پہ تیرے شوی زمانہ کی اس منگا دا ویل اختل چی کار نہیں کر دے و سری بس منگو سر ما سیوا کو ما فعلا دارنگی نسورا ما نسورا نسورا مانا دا مدد کر دے و سری اس منگ دا ویل اختل چی مدد ندے کر دے و سری بس منگو سر ما سیوا کو ما نسورا یا کتبا ما کتبا کتبا مانا دا لکل کر دے و سری منگ دا ویل اختل چی لکل ندے کر دے و سری بس منگو سر ما سیوا کو ما کتبا دارنگی دا فعل ماضی چی کم ٹول گردان دے سوال لسی غیدے اگر نمخ کیا منگ ما او لگو نو اغا فعل ماضی با منگ سرا فعل ماضی منفی توالے گی بیا با منگ چی داغی مانا کو منگ با دیو کار دا نو کولو مانا کو لیکن تاسو دینا مخ کی دا فعل ماضی گردان دکڑے دی ایک سوال سیغیز دکڑی دی تفصیل سرا اگا دا سوال سیغیز تاسو تو گوری پای که لنبای لمبر شپک سیغی اغا دا غائب وی بیا پا غائبو کی لنبای دری دا مذکر وی او اور پسی دی دا مونس وی بیا اور پسی چکے مشپک سیغی وی نو پا آدم حاضر وی بیا پا حاضر وکی دری دا مذکر وی دری دا مونس وی آخر کی دو دا مذکر لین وی اوز دا سو گوری دا سوال لسی غیدی پا یہ سوال لسو سیغو کی منگ ٹول کے سر کی ما لکلے دی ما فعلا ما فعلا ما فعلو ما فعلت ما فعلتا ما فعل ما فعلت ما فعلتما ما فعلتم ما فعلت ما فعلتما ما فعلتن ما فعلت ما فعلنا دا سوال لسی غیش وی چکل تاستو واحد مذکر آئیمنا منفی جوڑو لغاڑی بس ما وسر اکی کس تسنین منفی جوڑو لغاڑی ما ورسر اکی دے ٹول نمخ کی مارا گئی نو دا گردان چی دے دا دا فعل ماضی منفی معلوم گردان دے خوا ما فعلا ما فعلا ما فعلو نو دو فعل ماضی نا دو فعل ماضی منفی گردان جوڑ آسان دی بس صرف دا فعل ماضی گردان نمخ کی ما اولگا وی اینا ما فعل ماضی منفی گردان جوڑ شی نو داو دا فعل ماضی منفی گردان جوڑ طریقہ آسان دا امیلم ساس پیدا شوی وی اللہ دے منتاصر دل سمجھ را کی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.